يزال الخير حيا لا يزال إن في الدنيا سلاما. تب مخلوقات بن رحم کوا اللہ سبحانہ وتعالی بتا بن رحم کے. اسامہ بن زید رضی اللہ روایت تے وی در رسول صلی اللہ علیہ وسلم اولور ہوا او غیب پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کس راولے گو چی یا رسول اللہ سلام راولے گو او ویراشا اخپل زوی او تیاد کو چی اغا بیمار دے او بزن کدن کی دے باخری وقت کی دے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پس یو کس ولے گو فارسل یقرئ السلام رسول صلی اللہ علیہ وسلم سلام جواب ورکو او بیا ورته چې ورته و ان لله ما اخذ وله ما اعطى وكل شيء عنده باجل مسمى فلتصبر ولتحتسب. ورته و چې بس چې دې دام د الله دې چې واغ سودام د الله او الله هر کار په نیټه باندې کوي د هر شی مقرر وخت بس صبر کوو د الله نه اجر غواړو. فارسلت اليه تقسم عليه لياتينها فقام ومعه سعد بن عبادة ومعاذ بن جبل وأبي بن كعب وزيد بن ثابت ورجال رسول صلى الله عليه وسلم سعد بن عبادة معاذ بن جبل وأبي بن كعب زيد بن ثابت ونور صحابة الكرام رضي الله عنهم أجمعين. فرفع إلى النبي صلى الله عليه وسلم الصبي ونفسه تتقعقع دا ما شوي رسول صلى الله عليه وسلم دا ساقر وراءه وتأتي دا غير لك. ففاضت عينان در رسول صلى الله عليه وسلم دستر قنوخ. فقال سعد يا رسول الله ما هذا؟ سعد رضي سعد بن عباد يا رسول الله ده مطلب ده جتا من منا كي جي مصيبت بوخ كي بوا ويلانا كوي چغي بنوال او دي جاهلية خبري نبو نكوي او تاسو جاري انده مطلب جلال جرام نارواد ستر قنوخ كي تلم نارواد. نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم تی هذه رحمه وسعد داخل رحمت تی جعلها اللہ فی قلوب عباده اللہ دخل بندگانو بزرونو کیا چولے. وَإِنَّمَا يَرْحَمُ اللَّهُ مِنْ عِبَادِهِ الرُّحَمَا او اللہ بخفل بندگانو کی پاغ خلق بانی رحم کی کم چی پا مخلوق بانی رحم کی. متفقون علیہ دی حدیث بسیب بخاری سے مسلم کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم انسان دے زلے نرم او بیا دا غب شان رحیم انسان دا غب شان رحیم انسان بری مخلوقاتو کی نشتی سنگ دا رحمت تا صفت چی دا غب دیز رکو نا دا معشومی چی ولی دو او دری معشوم نسا وزی دا غتیم کی بیا نوسی نا غوط خگرانی زکی چی رشتکی وصل دے نا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دستر گنو کی روانی شو وی دا خوی رحمت دا باز خلقوی زمان دستر گنو یوخ کی نیزی خواه لگا دا دیسی و دا غگرنی چی یعنی زد دیری و مضبوط نا هذه رحمت جعلها الله في قلوب عباد دا خوی رحمت اللہ دا انسانا و بیجورنو کیا چولی یعنی مجھے کہ انسان کزان کانٹرولیم کی خود دستر گنو یوخ کی لارش دا رحمت او چاکی چی دا رحمت نہیں اللہ پی ہم رحم نکے دا دید پارا دا حدیث ما بیان کو یہ حدیث کی دام راجی چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم پیر ناسو او دا نوسی رالو حسن و حسین رضی اللہ عنہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم راولی اخکولی کو اگر یو صحابیو تی رسول اللہ تاسو ما شو مانا اخکولا ویس رسول صلی اللہ علیہ وسلم تیولی ویزا ما قول لز زمان دی مانا دوز برنی اخکول کرد ناشنا جواب دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم کم چی اللہ دا زلن رحم ویسته او پہ یو حدیث کی رہی چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ مخلوق بانی چی رحم کئی نو خالق پہ رحم کئی نو دیو رحمت تی چی اللہ سبحانہ وتعالی انسانوں پہ ضرور کہا چھوڑا کو طولو تی ندے نصیب دا بازو دا ضرور دا ظلم ندک او دا زیادتی ندک یعنی پہ انسان بانی ضرور نسوزی ظلم جاتے ہیں کہ کلنا کلنا بتا دیسی مواقف ہوئی نہیں اکثر پہ دی ویڈیو گئے نہیں کہ ننسا بخود ہر شئی پہ ویڈیو کی چلی گئے ہو ہر سڑی سر پہ موبیل دی ظلم جاتے ہیں کہ کہ انسان حیران شئی جنا چی کم ولر دی جی دوی ظلم گرے دیسی دی و دا غوی پزڑا کی دن رحم نہیں. بل حدیث واورا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما حدیث تے امام احمد بن حنبل امام ترمذی راوڑے الرحیمون یرحمهم الرحمن کی سوک رحمت کی پا مخلوق بانی
يرحمهم الرحمن رحمان په دوی باندې رحمت راوړي. بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم وی ارحموا من في الارض يرحمكم من في السماء. فزمک ولا باندې شفقت کوي الله با اسمانونو ولا بتا سو شفقت کوي اسانتیا پیدا کوا. او دې کې خپل مثال ابن اسرائیل کې یو سړی وکړ اخل کوله به قرضی ور کولې رسول سمه واقعا بیان کړ مالدار سره خلکو سره منډه وایي بیا چې وکړه د خپل نوکران لګل وخت به پوره شو وته به وي ورته وایي چې وخت پوره شوی دی کو سره وی والي دي کنه وي معاف کوي ځکه چې موږ هم ګناګار یو کېدی شي الله معاف کړي. رسول سمه دا سره چې مړ شو الله معاف کړي ولی ځکه چې الله په مخلوق باندې رحم وکړه غو سره سنتیا پیدا کړه الله دې در پر سنتیا جوړ کړه دې معاملات کې لګه سنتیا راولې. بل حدیث وره رسول صلی الله علیه وسلم وی امام احمد بن حنبل امام بخاری په کتاب الادب کې دا روایت راولې چې رسول سم په منبر باندې دا خبر وکړه ارحموا ترحموا واغفروا يغفر الله لكم رحم کوي په انسانانو باندې شفقت په ځل کې راولې الله او پتا سو رحمو کی بخانه کوي د انسانانو ته الله بستا سو ګناونه وبخي. الجزاء من جنس العمل تجي سن کې دي سره سره کی چې تر انسانانو سره سختی کې الله بر سره سختی پیدا کوي ته انسانان نه بخي الله هم ته نه بخي. د یو نیم سره دومره ظالم چې یو سو سو یا یو سو زر روپۍ وي معمولی ہوتا کہ عزمت کا بھائی ہوتا ہے جرگی بہ اس رکھی نہیں پاسے وہ خلق بزیر جی محنت ہو نہ نش داغ خلق دی چر اللہ دا رحمت نہ محروم دی اور اللہ دا مغفرت نہ محروم دی ذکر ہو دوی تا توفیق نہ ملاوی. یو بل ناشنا روایت تا تویم امام احمد بن حنبل امام بخاری روڑے پا ادب المفرد کی یو کس راغی پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ انی لأذبح الشاة وانا ارحموها. یا رسول اللہ کلا کلا دا بیزا یا گڑا لالوم یو دیسی شفقت می برایش دا اجلا بیسا مسوزی یعنی یونی مسلی دا اجلا دو من نرائی می چی پا دی ساروی بانی اجلا سوزی انسانان خوب پرید پا انسانان خوی سوزی سوزی خوب پا ساروی بانی اجلا سوزی. رسول اللہ مولا ناشنا جواب برکو و شاتو ان رحمتها رحمک اللہ نو چیستا ترحم کے با گڑا و بیزبان جو اللہ بتا با دی رحم کے کور ساروی سر چی دی رحمت معاملہ اکڑا اللہ بتا سر دی رحمت معاملہ کے انسانان انسانا نوبارے کم بیسا خیال دے دی انسانا سر نرمی کوئی دا اللہ سبحانہ وتعالی با دی اخفل و بندگان گو لڑے زیاد مہین دے زکر حدیث کی دا رزیل زوال الدنیا اہوانو علی اللہ دا طول الدنیا چی ختم شید دا دا اللہ پا نیز والا خبر دا دی پا مقابل کی چی او سڑے را ولگی او پا نحق او مسلمان مرکی دوم را دا دی مسلمان مقام دی دا اللہ پا نیز چی را طور دنیا دی ورا نشی اس خبر را نرخو چی دے مر نشی از امک دی معاشرہ کی دی ظلم و دی زیادی تا ور زمان طول تا دا نصیحت تا کمولا چی اللہ سبحانه وتعالی مال ورکڑے دا غوی سر نوکران دی خادمان دی پا دی خپلو نوکرانو خادمانو پا دوی بانی رحم کوئی دوی سر شفقت معامله کوئی پا کور کی پلار تا زمانگ دا نصیحت تے چی بچو سر شفقت معامله کوئی مور تا نصیحت تے چی دا بچو سر شفقت معامله کوئی دا انگیان دو سر خصوصا دا شفقت معامله کوئی چی سمر زنانی دی اگر طور تا زمانگ دا نصیحت تے دا زلنا چی دا کما جنی چی تا کور ترا وستی دا خپل زوی لپاره دام یو انسان دا دا دین غلطیانی که دیشی دین کوتایی که دیشی دا ستڑکی گیم دا بیمارکی گیم دا خفکی گیم دا غم جنکی گیم دا پجڑاکی گیم دا اون پوشا انسان ہے سبل شن خونه دا دا غی سر دا رحمت و دا شفقت معامله کوي او دا غشان سڑو تا دا خاص نسیت تا جر خزو سر شفقت معامله کوي. خزا غریبا خو رسول سمو تا کمزور مخلوق ویلے رسول سمو سوی اللہ نا ویرے گی دو کمزور مبارکی یتیم او زنانا یتیم ام کمزور غریب سنی شی ویلے بچی مشارانو سا پیسلو گڑا غریبو دا غرے ناس او دا خشان زنانا سنی شی ویلے
داسی ظلم او زیاته دین اجدی ورزو کی دا واقعه را پی خشوا چی پیو کور کی خواخی او دا دی جنی خاون او دا غرونه او طولو پا شریک چی دینو یو جنی او وجل چی داغی یو ماشوم یا ماشوم مشتی دا دا کمزی انصاف تی او دا دا کمزی عدل لی او دا دا کمزی انسانیت تی اسلام خو پری را انسانیت چتلا چی دوم ریو سلیز رسخ شی چی او پرده ما شوم یو پرده بچه او دا غیب پا سینه کم زرده او غدوی پا شریک بانی وزی او بیا دیتا پختو وی او دیتا غیرت وی ادیسی پختو و دیسی غیرت ندی اللہ سبحانه وتعالی مگ دا میشه دا پار لری ساید دا بی غیرتو بده نو خواندانو تا مگ دا وایو چی دا خزو سر دا شفقت معامله کوئی ولی با کم زوری دیسا بتس زور خی نو خیر دا ماب کوئی کچر دا غلطی تیوشی کچر دا پوه نشی نیس خبر ندا اللہ بتا سر دا رحمت معامله کوئی.